بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم منغا دا گلجی باڑی یا دا گلجی اتیس پا دندو باندی غگی دلیو یو مهم دند یا غداوا چه دا غداوات و افرازات و دا افراتات و افرازات و غلیس کول و واغا بیا زیر مکول دی دا مثال پا دول باندی مو غداوات دی انسان پا بدن که پا دو دستو باندی ویشو یو اندوکرین گلین دی یو اگزوکرین گلین دی اندوکرین گلین او اگزوکرین گلین غدوات فرق داری اگزوکرین گلین غدوات دی هر غدوات چخه عبارت دی چی خپل مربوطین زایمونا دیو پایپ لارینا یا دیو مجرار لارینا معمولا پا مربوطا صاحبانی وچه چوی لکه دی مثال پر دول باندی دی سب پاروٹیت یا سب لنگول یا سب مندیبلر غدوات دا دی پایپ لارینا لاری تخلقی راو بارسی یا دی مثال پر دول باندی دا اگزوکرین گلین دا غدواتو نا مثلا مگوائیو چه دا لیور نا چکم پیپ راغلے دے او آغا دا وڑو کلمو پا نمرانی برخه کی او دا فانکراس نا چکم پیپ راغلے دے آغا دا وڑو کلمو پا نمرانی برخه کی دوارا یو شیوی گی او وزیفه دا دا چه انزائمو نا چچوی وڑو کلمو تا تکتو پوری دا حازمی پا سیستم کی خزم رامنسته شی یا غذایی مواد خزم شی خو وظیفه د اگزوکرین گلند د غدواتو دا ده چې انزایمونه بڅڅوي انزایمونه ترشح کوي یو د اندوکرین گلند غدوات دي اندوکرین گلند غدوات اصلا د هغه غدواتو څخه عبارت دی چې خپل مواد مستقیما وینې ته ورکوي او د وینې په وسیله باندې په مربوطه ساحه باندې څنګه کوي لکه یو د مربوطه ساحې د راپارېدو یا د مربوطه ساحې د فعالېدو سبب کیږي لکه د مثال په ډول باندې هرمونونه هرمون یوه یوناني کلمه ده معنا یې تحریک دی خو د اندوکراین ګلند غدواتو نه افرازیږي یا څڅول کیږي مستقیما وینې ته ورکول کیږي او د وینې په وسیله باندې د هدف په حجره باندې لګیږي او د هدف د حجرې د راپارېدو سبب کیږي د مثال په ډول باندې موږ څه وایو مګوایو چې اندوکراین ګلاند غدوات هورمونونه غلیظ کوي او یا یې ذخیره کوي یو دا د دې ښه مثالونه دي دویم د ادرینال غده تاسو وګورئ دا غده د پښتورګو د پاسه موقعیت لري د پښتورګو د پاسه موقعیت لري یا د مثال په ډول باندې تاسو وګورئ تایرایډ ګلاند دا غده د ستوني په ساحه کې دلته قرار لري او دو ډول سره ورته هورمونونه افرازوي چې یو د ټي دری په نامه باندې یادیږي او بل د ټي څلور په نامه باندې یو د تایروکسین انزایم افرازوي بل د ترای آیود تایرونین په نامه باندې انزایمونه هورمونونه افرازوي دا هورمونونه معمولا تاسو وګورئ چې دا یوې درې اتومه د آیودین لري دا بلې څلور اتومه د آیودین لري خو اثر یې عین شی دی په مربوطه ساحه باندې عین اثر دی مگر دا د تایراید غدی نه افرازیږي یا تاسو وګورئ د فانکراس یا د پنکریاس ګلند غدا چې ده دا غدا هورمونونه افرازوي خو دا هورمونونه یو د انسولین په نامه باندې یادیږي او بل د ګلوکاګون په نامه باندې یادیږي چون په فانکریاس کې د لانګرهانس ایسلند په نامه باندې یوه جزیره ده لانګرهانس ایسلند ورته وایي او د لانګرهانس ایسلند د جزیرې نه دوه ډوله هورمونونه افرازیږي یو د الفا حجرات دی بل د بیتا حجرات دی د الفا حجرات او د بیتا د حجرات نه دوه ډوله هورمونونه افرازیږي چې یو تمن انسولین وایو او بل تمن ګلوکاګون وایو انسولین هورمون دی چې د مشرکل نظام په بدن کې څنګه ساتي ثابت ساتي مثلا کله کله د انسان په بدن کې د شکر فیصدی لوړیږي د ګلوکوز فیصدی لوړیږي نو د انسولین هورمون اضافي ګلوکوز راخلي او هغه په ګلایکوجن باندې بدلوي او ګلایکوجن معمولا حیواني نشایسته ده دا په لیور کې زیرمه کیږي او سټارچ کیږي خو د دې برعکس چې انسولین هلته ګلوکوز زیرمه کوي نو هلته د په وینه کې د ګلوکوز په نشتوالي سره په بدن کې د انرژي کمښت رامنځته کیږي نو د انرژي د کمښت رامنځته کیدو سره انسان ضعف یو ډول ضعیفتیا احساسوي ضعف احساسوي نو معمول دی د ګلوکاګون هورمون برعکس
دا د انسولین د هورمون کار کوي یعنی معنا دا چې الته دوی چې کوي بیرته دا ګلایکوجن داخلي او په ګلوکوز باندې بدلوي او ګلوکوز سوځي او بل اخر چې رامنځته کیږي انرژي رامنځته کیږي چې دا معمولا د غدواتو افرازات غلیظ کوي او زیرمه کوي دا یې ښه مثالونه وو دا د څه شي دا د معمولا ګلجی باډي یا د ګلجی افریرس د غدواتو د افرازولو او د هغې د غلیظولو مثالونه وو چې ما درته په دې ویډیو کې درکړل.